اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اللہ اعلم بما لبثوا له غیب السماوات والارض ابصر به واسمع ما لهم من دونه من ولی ولا يشرك في حکمه احدا وَاتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدًا۔ اصحاب کہف واقعہ روانہ وا پرونی درس کی خبر وا جدی سمر کسانو بعضی وی درې کسانو، بعضی وی پنځو، بعضی وی وو، یو ورسره سپی و. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ خبره مونږ کړې وه چې هغه وی نحن من القلیل، مونږ د هغه لږو خلکو نه یو چې هغې داسې وی، او زه دا وایم چې سبعة وثامنهم کلبهم. او بله خبره پکې دام وه چې مخکینی خبرو سره د ثلاثتون او د خمستون سره رجما بالغیب ووی، او د سبعة وثامنهم کلبهم سره نه دی ویلي. دې نه هم دا معلومیږي چې دا آخرنۍ خبره دا سبعة وثامنهم دا خبره صحیح ده چې دا اووه کسانو. د هغې هغه نومونه هم چا ذکر کړي، بعضې مفسرینو دلته کې لیکلي چې د هغې دا نومونه ناغه نمونه هم ودی. د هر څه علم الله ته دی، بل چاته نشتی. الله رب العزت وی د دې سره بحث مه کوه په دې باندې، مگر ښکاره خبره کوه قرآن باندې، د دې نه تپوسونه مه کوه. واقع نه موږ ویلي دا معلومېده چې د غیب علم د الله سره دی. دویمه دا ده متصرف و کارساز الله دے، بل څوک نشتی. واقعا دا معلومه شوه چې هلته کې دوی ویله که زه چې څه تختو، د بادشاه نه تختی، د کلي نه تختی، د خلکو نه یریږي. مخکې هم خبره کوله وإذ اعتزلتموهم وما یعبدون الا الله فآووا إلى الکهف ینشر لکم ربکم من رحمته ویهیئ لکم من امرکم مرفقا. دا خبره کړوه چې ډډه یو کړی راځي چې زو غار ته ځو، د دې نه تختو هجرت وکړو، کلی یې پرېږدو. دویمه خبره دا هم کړوه چې ولا یشرن بکم احدا، ستاسو باندې څوک خبر نشي چرته، که هغې خبر شو نو تاسو به رجم کی، تاسو به واپس دین ته بوځي، خپل دین ته به دا هغې کې به یو داخل کی. دا خبرې ټولې داسې وې، دا د یرې خبرې وې. نو چې سړی د مخلوق نه یریږي نو هغه به سره به څه تصرف وي. سړی د کلي نه تختی، د خلکو نه تختی، نو د هغه سره به څه واک او اختیار وي. واک او اختیار خو د هغه چا وي چې هغه د هېڅ چا نه بیا یره نه کوي. نو واک او اختیار هغه یوازې د الله دی. الله رب العزت د هېڅ چا نه یریږي، مخلوق نه یریږي. د مخلوق دی نو هغه د مخلوقاتو نه هم یریږي، د هغې نه هم یره په زړه کې ظاهري یره وي، دې ته ظاهري یره وایي. او د الله نه یره هغه هم وي، نو خو د ایمان یره وي. او دا ظاهري یره دا طبعي یره وي، دې باندې سړی کافر کېږي نه که سړی ویریږي. مخکې به یو یو بل ته وې ته یریږي که نه یریږي، غل راشي د غل نه یریږي که نه یریږي. نو دا هسې دا لاس بیا اشاره به وکړه، نو هغه به سترګې پټې کړې، چې سترګې پټې کړې بیا ویرېدی که نه. دا خو طبعي یره ده. د سړي مخې له که مچ راځي، که ماشې راځي، د دې سترګه پټېږي. که د لاسو باندې ورته اشاره کې د هغه سترګې به پټېږي. دا یره دا جدا یره ده.
دا هغه یره نه ده چې هغه د ایمان یری چې هغې باندې سړی کافر کېږي چېرته، هغه چې اوس د الله نه نه یریږي، نو دغه یره دا نه یریدل د الله نه دا بیا خطرناک دي. یا یره کوي سړی د مخلوق نه، هغسې یره څنګه چې د الله نه پکار ده، بې اسبابو هېڅ څه نشتي. وایي دا ولې؟ وایي دا ځکه کومه چې ماله به داسې نه چې ټکر راله راکړي، ما ته نقصان راورسوي. سړی دلته شتی نه او د هغه په لاس کې دغه خبر هم نشتی. اوس یو سړی دی وایي هلکه راپا بسي، لوړ به وسرئ، ما به پې ووهي، ټوپک به وسرئ، تماچه به وسرئ، بل شی به وسرئ، ما ته به نقصان راورسوي. دا نه وي. قبر کې سړی پروت دی، ما ته به ټکر راورسوي، نه به څه راورسوي. بت دی هغه به ما ته ټکر راورسوي، بت ټکر نشي رسولی. هغې خبره نو دی واک او اختیار د دی نو. وګی خطیب صاحب خبره کوي چې کله پاسی نو پاسېدی نشي، نو خلک ول لاس ورکړي نو پاسوي، پاسېدو کې تکلیف یې وته. نو هغه وایي دا خلک وایي بابا را مدد شي، نو بابا ځان نشي بچ کولی، بابا په خپله پاسېدی نشي، خپل ځان نشي سنبالولی، نو بل بس امدادو کی. نو خبره دغسې چې یو سړی د خلکو نه یریږي، د خلکو نه پټیږي، نو هغه به څه واک او اختیار د هغه. بیا خبره د رسول الله صلی الله علیه وسلم هم وه چې هغه ته یې دا خبره کوله چې ته داسې مه وایه، خبره کې نو وایه انشاءالله داسې به کوم، انشاءالله داسې به وشي، د الله نوم پکې اخله، د الله د مشیت تذکره پکې کوه. بیا یې تذکره کړو د دې چې دغه اصحاب کهف دا څومره وخت په خپل دغه ځای کې اودو، نو په دغې غار کې دی 309 د بره کاله د قمري حساب سره اودو. موږ خبره کړو 300 کاله ته شمسي جوړیږي او 9 پیله پاسه په 300 باندې دا قمري جوړیږي. الله د غیب علم لرونکی دی، بل څوک په غیب باندې نه پوهیږي. واک او اختیار د الله دی، د بل چا نشتی. اوس دې آیتونو کې بیا خبره کوي الله رب العزت ته پته ده، بل چا ته پته نشتی چې هغه څومره وخت تېر کړی. د غیب علم د الله سره دی، الله څه عجیبه لیدونکی او څه عجیبه اورېدونکی دی. د الله سره څوک شریک نشتی، الله د الله نه سوا څوک مددگار نشتی، څوک برخې والا نشتی د الله سره. او بیا تذکره کوي د دې چې قرآن کریم بیانوه اتلو ما اوحی الیک من کتاب ربک، ستا د رب د طرف نه چې کوم وحی نازلیږي کتاب دی نو دا بیانوه. لا مبدل لکلماته، د الله د کلمو د پاره، د الله د فیصلو د پاره څوک بدلونکی نشتی، او د الله نه زید تیښتې زید پناهی نشتی. که خلاف یو کو نو الله نه پناه نشي. ګورئ بیا تذکره د دې کوي چې ملګرتیا چې اختیار نو هغه چا اختیار کا چې هغه د الله نه یریږي. د الله نه چې څوک یریږي د هغې سره ملګرتیا اختیار کا. هغه څوک چې الله ته آواز کوي، الله یادوي، د هغې سره ملګرتیا اختیار کا. د دنیا ډول ډال دی، په هغې پسې مزه، هغې پسې مه پسخېږه. دا دنیا دا خو داسې ده، وایي الدنیا سجن المؤمن، د مؤمن د پاره خو دا جیل خانه ده. نو دی به د جیل خانه کې څنګه سړی عمر تیری، ژوند تیری، نو مسلمان به په دنیا کې دغسې جیل عمر تیری لکه څنګه چې عام انسان هغه په جیل کې عمر تیری. نو جیل کې سړی چې عمر تیری نو څنګه هغه د جیلر په د چا چې په جیل کې د هغه د حکم مطابق عمر ژوند تیری. منګه دنیا کې اوسېږو، دنیا د الله ده، نو د الله د مرضی مطابق به د ژوند تیرو. کافر دی نو هغه دپاره ازادي ده، هغه چې څه غواړي څه کوي دی، وروستو دور کې د هغه دپاره بیا سزاګانې دي. مسلمان دپاره دنیا دا به لنډه تنګی او آخرت به د دپاره فراخی.
بیا تذکره کوي د دې چې حق بیانوه، حق وایا. څوک چې ایمان راوړي دی، څوک چې نه راوړي نه دی راوړي، انکار کوي، کفر کوي دی. خبره باندې دا معلومیږي چې دا جو دواړه اجازت شو. ایمان که راوړي نه هم اجازت ته، که کفر کوي نه هم اجازت ته. نه، انا اعتدنا للظالمین نارا، موږ د ظالمانو دپاره اور تیار کړلی، کافرانو دپاره. د هغې قناتونه دي، د هغې دیوالونه دي، هغه به راګیر کي. دی به بیا پریادونه کوي، اوبه به غواړي، څه به کوي. نو اوبه چې وله ورکولی کېږي نو په شان د ویلې شوي تانبې به وي. څنګه چې تانبه ویلی شي، هغه چې څومره تانبه په کم درجه باندې هغه ویلی کېږي، څومره د هغې دپاره ګرمایش پکار دی، فارنهایټ څومره پکار دی. نو دقسې اوبه به وله ورکولی کېږي چې په دغې اوبو په ګرمایش باندې تانبه ویلی کېږي. نو هغه به داسې چې مخ به وروتی. الله دې زمونږ په امان کړي، الله دې مونږ د هغې نه محفوظ وساتي. د مؤمنانو تذکره کوي، مؤمنان به څنګه د هغې دپاره د جنت تذکره او د هغې دپاره د جنت نعمتونه د هغې تذکره به کوي. الله وی ډېر ښه ځای دی، هغه بل ځای جهنم هغه ډېر خراب ځای دی. قل الله اعلم بما لبثوا، وایا الله خپو دی په هغه څه باندې چې د خلکو کم وخت تیر کړلی، د خلکو کم درنګ تیر کړلی. له غیب السماوات والارض، د الله په اختیار کې غیب د اسمانونو د ځمکې دي. ابصر به واسمع، الله څه عجیبه لیدونکی دی او څه عجیبه اورېدونکی دی. الله هر څه اوري او هر څه ویني. ما لهم من دونه من ولی، نشته د خلکو دپاره د الله نه سوا څوک دوست. ولا یشرک فی حکمه احدا، او نه شریکوي الله په خپل حکم کې یو تن لم برخه نه ورکوي، حصه نه ورکوي، حصهداري نه ورکوي. واتل ما اوحی الیک، لولا بیانوا هغه چې وحی کولی کېږي تا ته من کتاب ربک، ستا د رب د کتاب نه. لا مبدل لکلماته، نشته بدلونکی څوک د الله د کلمو دپاره، د الله د حکم دپاره. د الله حکم بدلېدی نشي، څوک نشي بدلولی که څوک هر څومره زور وکړي. ولن تجد من دونه ملتحدا، او چرې به ونه مومې ته د الله نه سوا ځای د تېښتې، ځای د پناه. واصبر نفسک مع الذین یدعون ربهم، کلک کا ټینګ کا خپل ځان د هغه کسانو سره یدعون ربهم چې رابلي خپل رب لره. خپل رب چې رابلي نو هغې سره ځان ټینګ کا، هغې سره ځان کلک کا، هغې سره رکنیت اختیار کا، د هغې په جماعت کې شه چې الله رابلي. کله یو رابلي، کله بل رابلي، کله بابا ته آواز کوي، کله دادا ته آواز کوي، کله کاکا ته آواز کوي، کله فقیر ته آواز کوي، نو کله بادشاہ ته آواز کوي. نه هغه یو الله ته به آواز کوي، هغه سره یو ځای شه. دنیا کې د ستا سره هېڅ نه وي. بالغدات والعشي، چې رابلي خپل رب لره سبا او بیګا. یریدون وجهه، غواړي د الله رضا. ولا تعد عیناک عنهم، ماړه وه خپلې سترګې د هغې نه، د هغې نه خپل نظر بل طرف ته ماړه وه چې ته بل طرف ته پسخېږې، دنیا ته پسخېږې. تريد زینت الحیات الدنیا، چې غواړي ته ژوند دنیا، ډول ډال د ژوند دنیوي، ډول ډال د ژوند دنیوي دا مه غواړه چې سترګې د دې نه واړې نو ته څه کوې، نور شی نه غواړې، نه هغه مه غواړه. ولا تطع من غفلنا قلبه عن ذکرنا، او خبره مه منه، تابعداري مه کوه د هغه چا چې غافله کړلی موږ زړه د هغه د خپل ذکر نه، د خپل ذکر نه، د خپل توحید نه، د خپل قرآن نه. د قرآن نه غافله دی، زموږ د ذکر نه، توحید نه غافله دی. نو هغه چا پسې مزه، د هغه چا خبره مه منه. وتبع هواه، تابعداري کړله د خپل خواهش. وکان امره فرطا، او کار د هغه دی د حد نه ورتېر، حد نه ورتېر شی دی کار. قرآن او د سنت نه چې سړی ور واوړي، توحید او د سنت نه چې سړی ور واوړي، نو هغه ورتېرېدلي، هغه په نور څه باندې اخته شي. وقل الحق من ربکم، وایا حق ثابت دی ستا د رب د طرف نه، وایا دا قرآن کریم حق دی. من ربک، ستا د رب د طرف نه نازل شوی دی. فمن شاء فلیؤمن، نو څوک چې غواړي نو پکار دی چې ایمان دې راوړي. ومن شاء فلیؤمن، او څوک چې غواړي نو پکار دی چې هغه دې کفر وکړي. څوک چې کفر کول غواړي نو کفر دی کوي، څوک چې ایمان راوړل غواړي نو ایمان دې راوړي. انا اعتدنا للظالمین نارا، نو په دې باندې
جمهوریت نه دی ښه چې هلته جمهوریت پسې روان شي، اکثریت پسې روان شي، دا څوک چې څه کوي نو هغه دې کوي. نه ان اعتدنا للظالمین نارا احاط بهم سرادقها، یقینا موږ تیار کړل ظالمان دپاره اور، احاط بهم سرادقها راګیر به کي دي لره سرادق د هغې قناتونه د هغې دیوالونه د هغې د جهنم دیوال نه دی اور دی، هغه اور به دې راګیر کړي، چاپېره به ترې اوري، په اور کې دننه دی نو چاپېره ترې هم اور دی نه دی وتی نه شي. وای یستغیثوا یغاثوا بماء کالمهل، او کدی فریاد کوي اوبه غواړي بل څه غواړي، یغاثوا ندی فریاد رسی به کولی شي بماء په اوبو سره، داسې اوبه به وي کالمهل په شان د ویلې شوي تانبې یا د تیلو ویښ مطلب دا چې څښا وي او خوند به هم خرابي، د تیلو ویښ چې نه څښا به څښای خاورې بګې جمع شي، نور ځایونو کې د وینې زوی ته وغیره تذکره راځي. کالمهل نه په شان د ویلې شوي تانبې یشوي الوجوه چې مخونه به ورتئ. یو حدیث کې راتله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې کله دا اوبه راوالي د دې مخ ته نږدې کړي نو دا مخ به دا سرمن چې نو دا به وتښتي، نو تښتي په څه معنی ور لږ دی نو هغه وسوځي، چې ور هغه ګرمایش ډېر زیات دی نو دا به ویلی شي ښه له پاسنۍ شونډه به وتښتي بره به لاړه شي نیم سر ته، او لاندینۍ شونډه هغه به ویلی شي کته نامه پورې به راسوړنده شي. الله دې موږ وساتي. بیس شراب ډېر ناکاره اوبه دي دغه، وساعت مرتفقه او ډېر ناکاره ځای د آرام دی دغه ځای کې چې سړی اوسېږي دغه ځای کې سړی ځي نو دا د آرام ځای نه دی، دا د آرام ځای دی، ډېر بد ځای دی دغه. ان الذین آمنوا یقینا کسان چې ایمان راوړی عمل صالح یې کړلی، انا لا نضیع اجر من احسن عملا، یقین موږ نه ضایع کوو اجر دا چا چې عمل یې کړلی بهتر عمل چې چا کړلی نو د هغه عمل ضایع کېږي نه، الله وایي موږ نه ضایع کوو. نور سورې کې وایي د ذرې برابر که چا عمل کړلی نو راوې وړو. وإن تکو مثقال حبة فی خردل او فی السماوات والارض، که په هر ځای کې چې په اسمانونو کې په ځمکه کې په ګټه کې دن نه کړي الله وایي زه به یې راوړم پیش به یې کړم مته. ومن یعمل مثقال ذرة خیرا یره ومن یعمل مثقال ذرة شرا یره، د ذرې برابر خیر کړلی او شر کړلی الله یې را به ولم. نو چا چې د ذرې برابر عمل کړلی ښایسته نو الله وایي ضایع کوم یې نه بلکې زیاتوم یې، زیات اجر الله ورکوي. انا لا نضیع اجر من احسن عملا، یقینا نه ضایع کوو موږ اجر دا چا چې بهتر عمل یې کړلی. اولئک لهم جنات عدن، دا کسان د دې لپاره جنت ته همیشوالی دی، تجري من تحتهم الانهار چې بهیږي لاندې د هغې نه نهرونه، یحلون فیها من اساور اچولی کېږي به دې ته په هغې کې کنګن ورته وایي، باوګان ورته وایي، بنګړي ورته وایي، من ذهبین د سرو زرو به یې وایي، یلبسون ثیابا خضرا او اغوندې به دې جامې شنې، من سندس واستبرق د نرۍ ریخمو د غټو ریخمو، متکئین فیها الارائک ټیک به لګولي په دې کې په تختونو باندې، نعمت ثواب ډېر ښکلی ثواب دی، وحسنت مرتفقه ډېر ښکلی ځای د آرام دی. دا دلته کې وایي د سړو بحث کوي نو سړو ته بنګړي اچولی کېږي، دا بنګړي دي باوګان دي د سرو زرو دي، څوک د کنګن وایي څوک د باوګان وایي. پخوا به باوګان اوس دې زمانه کې کېدای شي دا بعضې خلک نه پېژني، دا بنګړو په شان دي به غټ غټ د سپینو زرو دا به جوړ شي. نو دلته کې دا د سرو زرو وایي. دنیا کې د سره زر استعمالول د سړي دپاره ناروا دي. سره زر سړی ګوتې ته نشي اچولی، لاس ته نشي اچولی، غوږ ته نشي اچولی، پوزې ته نشي اچولی. و دې زمانه کې چې ګورې بعضې هلکان چې ګورې سړي به وي هلکان دي ناغي غوږونو کې سوري کړي، غوږونو ته والی اچولی د سرو زرو والی دي یا سپینو زرو دي یا سری دا ناروا دي، دنیا کې ناروا دي دا. او دنیا کې دا چې ګورې اچا د دې خلکو نشتی، او چې ګورې هغه یو تن به اچولي، څومره بدکاري معاشره کې بدکاري نور خلک اچوي یہاں په هېڅ کې نه وي ډېر بدکاري. نو دلته کې هغه سره زر دنیا کې
رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دو سیزونه ولاس کې وې دا زما د نارینو د پاره حرام دي، یو سره زرو او یو ریخمو، دا دنیا کې حرام دي، نارینو د پاره استعمال دي، دا زنانو د پاره دي، زنانه استعمالي خیر دی. نو آخرت کې جنت کې نارینه به استعمالی، دغه ریخم به استعمالی، دا به هغې دپاره جایز دي. دا بنګړي به څنګه وي؟ دا داسې لکه اوس په دې دور کې یو سړي ګړی ګوري ګړی چې ګوري نو ګړی بازي ګړی چې ګوري نه هغه قیمت یې ډېر لږ دی او بعضې قیمت ډېرې قیمتي که نه، بعضې ګړی چې کم چې د بادشاهان وي هغې لا خصوصي جوړې کړی شي، نو هغه بیا په کروڑاو باندې کروڑاو باندې د هغه قیمت نو هغه به دې ته اچولی کېږي، دی پلاس کړي به یې نو خوند کوي که نه، چې څومره قیمتي ګړی ده نو هغه پورې خوند کوي. بیا نو هلته کې جنت کې هم دا ګړی وي، ښایسته ګړی به وي، دا بنګړي چې دا د دغې ګړو په شان دی. نو هلته کې رواج به یې هغه ټول به اچولي، ټولو ته به اچولی شوي، نابد به نه ښکاري. دلته کې دنیا کې خو ناجایز دي، دلته کې دنیا کې چې ته اوسېږې نو دا خو ته په جیل کې اوسېږي که نه، نو جیل کې سړی اوسېږي نو دا کار به کوي، هغې کې بیا سړی دا شیونه نشي استعمالولی. خوراکونو کې هم سړی خپل مرضی خوراک نشي کولی، د خپلې مرضی جامه نشي اغوستی، د خپلې مرضی مطابق سړی ځان له کالي نشي جوړولی، ولې جیل دی که نه، نو جیل کې هم مرضي د جیلري، د چا په جیل کې چې د هغه مرضي به وي. نو دنیا کې موږ په جیل کې یو، نو دا جیل د الله دی، نو د الله د مرضی مطابق به ژوند تېرېږي. کم څیزونه چې الله جایز کړي نو هغه جایز دي، کم چې ناجایز کړي هغه به ناجایز دي. نو سره زر وې دا د سړو دپاره ناجایز دي، ریخم دي دا د سړو دپاره ناجایز دي. په آخرت کې جنت کې دا به جایز دي، نو اچوي به هر یو ته. دا باندې بس کو. قل الله اعلم بما لبثوا، ورته وایه الله ښه پوه دی په هغه څه باندې چې د خلکو کم وخت تېر کړلی، کم درنګ یې تېر کړلی. له غیب السماوات والارض، الله په اختیار کې غیب د اسمان نو د ځمکې دي. ابصر به واسمع ساجبه، الله اورېدونکی دی او ساجبه لیدونکی دی، سج عاجبه لیدونکی دی او ساجبه اورېدونکی دی. ما لهم من دونه من ولی، نشته د خلکو دپاره د الله نه سوا څوک دوست، ولا یشرک فی حکمه احدا، او نه شریکوي الله په خپل حکم کې یو تن. وَاتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ، تابعدار او لولا هغه څه چې وحی کولی کېږي تا ته ستا د رب د طرف نه، من کتاب ربک، ستا د رب د کتاب نه چې تا ته کوم وحی کولی کېږي نو هغه لولا هغه بیانوه. لا مبدل لکلماتې، نشته څوک بدلونکی د الله د کلمو دپاره. ولن تجد من دونه ملتحدا، او چرې به ونه مومې ته د الله نه سوا زیادت پناه زیادت تیښتې. واصبر نفسک مع الذین یدعون ربهم، کلک کا خپل ځان، ټینګ کا خپل ځان دا کسان سره چې رابولي خپل رب لره بالغداة والعشي، سبا او بیگا یریدون وجه غواړي د الله رضا. ولا تعد عیناک عنهم، او ماړه خپل سترګې د دینه. تريد زینة الحیات الدنیا، آیا غواړې ته ژوند دنیوي، آیا غواړې ته ډول ډال د دې ژوند دنیوي. ولا توطع من اغفلنا قلبه، تابعداري مه کوه، خبره مه منه د هغه چا چې غافله کړلی موږ زړه د هغه عن ذکرنا، د خپل ذکر نه. واتبع هواه، تابعداري کړله د خپل خواهش. وکان امره فرطا، او کار د هغه د حد نه ورتېر. وقل الحق من ربکم، وایا حق ثابت دی ستا د رب د طرف نه. وایا دا قرآن کریم چې دا حق دی ستا د رب د طرف نه نازل شوی دی. فمن شاء فلیؤمن، نو څوک چې غواړي نو ایمان دی راوړي، او من شاء فلیؤمن، څوک چې غواړي نو کفر دی وکړي. انا اعتدنا للظالمین نارا، یقین موږ تیار کړی ظالمان دپاره اور، احاطه بهم سرادقها، راګیر به کړي دي لره، چاپېره به شي دي نه سرادق د هغې دیوال نه د هغې قناتونه د هغې. ویستغیث یغاث بماء کالمهل، او کدی پر یاد کوي نو پر یاد به پوره کولی کېږي د دې په داسې اوبو سره کالمهلې په شان د ویلې شوي تانبې. یشوي الوجوه، چې مخونه به رتی. بیس شراب ډېر ناکاره اوبه دي. وساعت مرتفقه، دا دسکاک سامان دی خو ډېر بد دسکاک سامان دی. وساعت مرتفقه، ډېر بد دی ځای د آرام. ان الذین آمنوا، یقینا کسان چې ایمان راوړی عمل صالح کړلی. انا لا نضیع اجر من احسن عملا، یقینا موږ نه ضایع کوو اجر د هغه چا چې بهتر عمل کړلی. اولئک لهم جنات عدن، دا کسان د دې لپاره جنتونه د همیشوالي تجري من تحتهم الانهار، چې بهیږي لاندې د هغې نه نهرونه. یحلون فیها من اساور، اچولی کېږي په هغې کې
دیتا کنگن باوگان بنگړي من ذهب د سرو زرو ویلبسون ثیابا خضرا او اغوندي بدی جامې شنې من سندس د نری رقمونه واستبرق د غټو رقمونه متکئین فیها علی الارائک ټیک به لګون کی په دې باندې په تختونو باندې نعم الثواب ډېر ښه ثواب دی او حسنت مرتفقه ډېر ښه زید آرام دی. الله رب العزت موږ د قرآن سنت باندې عمل کول توفیق راکړي. د نن زموږ لاخار باباجي چې ویل کېږي ورته هغې مشهور دی د هغه نوسې وفات شوی دی مولانا حفیظ الله صاحب مخکې ورځو کې دغه باباجي کړوسی وفات شو 12 کالو په عمر کې و تقریبا میاشتې کېږي اوس هغه زوی وفات شوی دی. نو دعا وکړئ چې الله رب العزت پسماندګانو له صبر ورکړي هغه له جنت الفردوس کې اعلی مقام ورکړي. دلته زموږ بل یو ملګری دی کوزدر شیله کې عالم مولي صاحب د هغه مور وفات شوي ده هغې ته هم دعا وکړئ چې الله رب العزت هغې له په جنتونو کې زینو ورکړي پسماندګانو الله صبر ورکړي. څومره چې وفات شوي دي ټول دپاره دعا وکړئ چې الله رب العزت د هغې تقصیرات معاف کړي الله الله په جنتونو کې زینو ورکړي. څومره چې ژوندي دي الله رب العزت ته د دغې پسماندګانو الله صبر جمیل ورکړي او څومره چې ژوندي خلک دي الله رب العزت ته قرآن او سنت باندې عمل کولو توفیق ورکړي. څومره چې بیماران دي هغې دپاره پکې هم دعا وکړي الله دې صحت کامله عاجله مستمره ورکړي. اللهم انا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک استغنا بصدرک صلی الله تعالی علیه وسلم. ما خیال و زه به جنازې ته ځان ورسوم خو هغې رسېدی نه شوم اول 9:30 بجې باندې جنازه وه ځای لرې دی ویله دې سته راورسېدم پکې